دا په ننګرهار کې د کانال ریاست اړوند سلويخ جریبه د خورما بند دی چې تازه خورما حاصل تر رسیدلی. مسؤلان وایي په دې بند کې 2200 د خورما ونې شتون لري چې سکالی یوازې 1209 نږدې 22 تنه حاصل ورکړی او د تیر کال په پرتله 25 سلنه زیاتوالی پکې راغلی. د کانال ریاست چارواکي وایي هڅه کوي راتلونکی کال د یاد بڼ حاصلات له دې هم ډیر کړي. مونږ ته سږ کال تقریبا 1200 ونو حاصل راکړی چې مونږ د ګردافشانۍ او د هغې د تربیې لپاره لاسرسی شوی و. حاصلات او ظرفیت د خورما باغ کې په دومره ظرفیت دی چې 1200 ونو یا څه کم 1200 ونو مونږ ته سږ کال تقریبا 15 لکه پورې عواید راکړي دي. که امکانات برابر شي او لاس په کار یو، امید دی چې په روان کال لپاره به یو څه زمینه سازی شوي. د کانال ریاست د هډې فارم خورما بند مسؤلان وایي د محلي شپږ ډوله خورما حاصل تر رسېدلې او ښه نتیجه یې ورکړې. دوی زیاتوي د ننګرهار موسم د خورما بڼونو ته مناسب دی او که حکومت دې برخې ته پاملرنه زیاته کړي نو په کور دننه د خورما اړتیاوې پوره کولی شي. دا زمونږ شپږ نسله د عربي خورما دي چې اعلیترین نسلونه یې دي چې دلته راغلی وړ شوي. د امتحاني په ډول باندې د نن نه 12 کاله وړاندې کېنول شوي. خوشبختانه چې اوس یې حاصلات ورکړي او نتیجه یې ډېره ښه ده. د ننګرهار نه علاوه موږ په فراه کې، هلمند کې او قندار کې په دغه درې ولایتونو کې هم موږ نوي باغونه جوړ کړل. د خورما په بند کې کارګر وایي د حاصلاتو له زیاتوالي خوښ دی او له پانګوالو غواړي چې د خورما تولید په برخه کې پانګونه وکړي. ډېر ډېر اوچت سرمایه داران دي. د دې نو زما هیله دا ده چې یاره ډېره غټې دښتې دي په افغانستان کې او دغلته دغه شان خسته باغونه او دغه شان خسته منظرې جوړې کړي او د خارج نه خپل بچیان او خوار غریب رامنې کړي او موږ غوندې ملنګانو ته دغه شان د جنت په باغچو کې کار پیدا شي نو موږ به ډېر شکردار یو. د الله سره ډېر مزدوران دي، تقریبا 8 نفر په دغه کار کې دلته مصروف دي باغ کې او ټول لغه یو نفقالاله روزي ده چې دغه ګټي. ډېر زیات خوشحاله چې ښه حاصلات هم دي او خلک هم ډېر زیات خوښي. موږ خپل هم ډېر زیات خوشحاله. د ننګرهار کانال ریاست د معلوماتو له مخې په دې ولایت کې د خورما بڼونو ښه پایله ورکړې او غواړي راتلونکی کال د کانال ریاست اړوند ځمکو باندې لسګونه جریبه د خورما بڼونه جوړ کړي. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار.